په دې کې شک نو چې دغه خزه ډیره زیاته خسته ډیره زیاته کولی به خود هغه اولاد نه پیدا کېدو د اولاد نه پیدا کېدو په خاطر باندې هغه هر هغه هر وای استعمال کوله چې د هغه اولاد پیدا شي په کور کې ورته پیغورو نه کېدل کور کې وای چې راته ویل کېدل چې ستا بچی نه پیدا کېږي ته شنډی په دې وجه باندې به خپل خاوند هم وهله ټکوله او خپل خواښ سخر به هم وهله ټکوله ویل به یې چې ته په کور کې شنډه راغلې زموږ کور ته دې هېڅ داسې ماشوم رانوړو او نږدې وه چې دغه ښځه خپله قصه کوي وایي چې نږدې وه ماته طلاق خو هم راکړو خو د الله تعالی کړو چې د دې په دغه کور کې نصیب و نو دا چې کله ډېره زیاته دې وهله نو تنګه شوله نو ویل کېږي چې دې خپل لیور نه دا غوښتنه وکړه وایي چې لیور یې هم ښځه مړه وه او یوه ورځ دا د هغه کوټې ته ورغله ورته یې وویل چې زه غواړم تا سره دغسې کار وکړم په دغه ورځ باندې د دې په کور کې هېڅوک هم نه و فقط د دې دغه یو لیور په کور کې په یوازې کمره کې ناست و چې دا ورغله له دغسې ډیمانډ یې ترېنه وکړو د ډیمانډ سره هغه ورته وویل چې ته خو زما د خور په شانتې کېږي زه څنګه تا سره دا کار وکړم خو دې چې ډېره زیاته مجبوره کړه نو اخر یې ورته غاړه کېښودله بدکاری وکړله او د بدکاری نه پس څو میاشتې نه وې دېرې چې د دغه ښځې ماشوم په خېټه شو او بیا نه لس میاشتې پس ماشوم هم پیدا شو کله چې ماشوم پیدا شو د کور ټول غړي ډېر زیات خوشحاله و ویل یې چې زموږ په کور کې اوس رڼا راغلله او ماشوم پیدا شو خو دا ښځه وایي چې د دې نه صرف زه خبر وم چې دا حرمونې ماشوم دی او ما د بل چا نه پیدا کړی دی خو ځینې وختونه انسان د خپل ځان د خپل زندګۍ د ښه کولو دپاره هم داسې کارونه کوي ځکه چې دا ښځه هم هغوی نه پرېښوده او ورته ویلي وو چې که ته دغسې کارونه وکړې نو موږ به درته طلاق درکړو حالانکه اولاد پیدا کېدل دا الله پاک په اختیار کې دي هېڅوک هم نشي کولی چې خپله داسې کار وکړي چې ماشوم په خپله خېټه کې ماشوم پیدا کړي کله چې الله پاک وغواړي دا هر څه ممکن شي.